من پاکستان جوکر ملک دے، جوکر وہی نقلی تا، نقلیان او جوکران دا دا جوکران او بچی چی دی، خوچے کم شے پا امریکا کی اگوری یا دا امریکے ری اگوری پا ٹی وی باندے دا دا جوکر بچی سبالا اگا شے دویم شورو کتا سو خیال کرے دے امریکنیانو دا لیوانی براتلے دلتا بگرزے در اگرزے در دا هیپیز جیو دوی با یو شین غنده پتلو نا چوله و دا جیم غنده کپڑا باوا و شین غنده دا سی مردارا غنده تر او سپوره زمون دی علکانو تا او گورا آغا دا هیپیز پشان کپڑه پتلو نو نا دوی مجوری دا اغویا سرونا دا لیوانیانو غنده چی دوی کتلی دی آغا سی سرونا دا لیوانیانو دویم جول کلی نو دا یو جوکر ملک دے نقلی خو چې د روس او د امریکې او د پیرنګیانو کم پاک او جوکر توب وګوري هغه دویم شروع دا ملک به هغه ملک کیږي چې دې کې تقلید محمدی شروع شي زما څه کار دی چې زه به د امریکې تقلید کوم تاسو د اخبارات وګورئ روزانه پکې د بار ملکونو د خزو د کپړو فیشن وی نو زمونږ د ملک خزو هغه لباس اچولې او بیا د هغه خزو فوټو وګورئ چا خزې داسې کړي دا خو ګورې را ګورئ خدای مرکا چا خزې داسې کړي چا یو وخت په دلته داسې ایښي داسې کړي چا یو وخت په دلته داسې ایښي داسې کړي چا دا خو ګورئ که دا سوک دی دا سوک دی دا پاکستان یو لوی وزیر او لوی قانوندان دا اغا لور پا انڈیا کے لوی اڈما دا لوی اڈما دا اگر چی مونگا اغا ڈمتوب تس ثقافت وائیو صحافت دا صحافیان دی یعنی غریب سرے کا پتے سرک گڑی گی وی دا ڈم دے لختے دے او متبر چی گڑی گی وی دا صحافی دے نا صحافی دے کچھ ورد وی دا فنکار دے دا فنکار دے پٹی چی سو گڑی گی او فنکار فنکار جی او پسرک چی سو گڑی گی اڈم شی دا دی دا سی مثال دے لکا غل پراتی دی تا پا کاشو گاو خوڑا لالواش گاو کما پا گتاو سٹل غل شو کدا غل تا پا کاشو گاو خوری نو دا علوا دا او کما پا گتاو سٹل نو دا غل خوری ما نو کدوی پا ڈیوی باندی گڑی گی نو دا فنکاران دی او کمون پا سرک چرتا گڑ شو ای دا دمان نو زاغان کی ناستو پا سرد سروی تو تیان تیلان دے دزان ویرونا کوی رزیلال پاسی عبدالعظیم پا شریفان اعتراض نا کوی نن رسالت زمانی چی دی او معززین دا زمانی دی او معزز دا زمانی چی دی او رسالت زمانی گرنے شی نو عرض میں داؤ چھے سوال دا تقدیرو چھے ارکلا قدرت لکلی دی چھے دا سرے بزماد اللہ سمڑ کی گی نو بیا پہ ماں خدا پاک نیسی والی عزیزانو دا دے آسان جواب دے آسان قرآن کے راضی چھے وَمَا كُنَّا مُعَذِّبِينَ حَتَّى نَبْعَسَ رَسُولَ زد تراغے پوری یو قوم تا عذاب نور قوم چھے سو پوری میں اغا قوم تا رسول نہیں لے گلے
دی رسول تکی کی دا آئمہ مجتہدینو لگ اختلاف دے. دا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ مذہب دا دے چھ رسول نا مراد چھ دے عقل کامل و عقل سلیم مراد دے. زت رغے پورے چال عذاب نہ ورکوم چھ ترسو پورے میں آغت عقل کامل نہیں ورکڑے. ددی مثال دا سی دے لکہ نابالغ معصوم چھ مرشی آغت چار سمرا گناہ کری خدا بے پہ نیسی پہ دمرا خو پوئے گئی تاسو. کم سڑے چھ بالغ شو ہے نہیں نابالغ معصوم چھ ار سمرا گناہ و غلطہ اکڑی وی آغا پہ خدا پاک کغلہ اکڑی یو کار سے چھ کری او چھ بالغ شی او بیاو کی بیا بے پی نیسی. زکا چھ پہ بلوغ سرا دک عقل کامل او عقل سلیم را گئے چھ عقل کامل پہ کرا گئے نو دخاو دبد دا تمیز مادہ قدرت دا پا دماغ کے کی خودا نو چھ دخاو دا بد مادہ دا پا دماغ کے قدرت کے خوا او دتے او خودل چھ دا کار خدے او دا بد دے او ور سرائی بیا اختیار ور کو چھ خاو بد میں در تا او خود اس تا اختیار دے چھ کپ دے خیل آرزی او کپ دے بدل آرزی. دے جماعت نتا سو بار دے سرک تا اوزائی او ما نہ تپو سکی چی جی ڈب گرے تک ملار تلے دا نزتا تو اے مچ ڈب گرے تا دا سرک نیخ پا ڈب گرے ورگلے دے او یو سرک دا سی پسی وال کوارٹرونو پا ریلوے کوارٹرونو چراتاو شی او بیا پا مشن اسپتال نو یو سرک ورتا دام را گلے دے. نو تچ سرد آقلا دا دولی اشتلار پری دے ڈب گرے تا او پا دی اگدر اوان شی دی که زمان چا گناشتا یعنی دا خوبا نوے چی درہ تا غلطا خودلی دکا تا تویم چی ڈب گرائی تا دا لنڈا لار دا دو دو سلور فرلانگا کی ڈب گرائی دا او کدا سی زی نو یو میل لار جوڑی گی او تم آتوی چی یرا پا دی لنڈا نزم پا دی اگدازم نو خدای دی بیخ بنیادم ور پسی و باسا او چی پا لنڈا نزی او پا اگداز خبر دکن اس تا تا قدرت او خود چی دا شے حلال دا حرام دا روا دا ناروا دا جائز دا ناجائز ٹھیک شو اسو گورا سری خزا دا دا خپلا خزا دی دا چی دو لفظا دی بیلی دی تا قبول کرے واو ما قبول کرا ٹھیک شو دا تا تا حلال دا دے خز سرا ہر قسم تعلق جائز نہ بلکہ باعث دا ثواب دے پدے دو ٹکو ہر سرا وادی درتا او دا دو ٹکی نہیں شوی او دا تعلق چی تخپل خز سرا ساتے دا یو پردائے خز سرا او ساتے دا حرام دی دا دے بتاتا سزا ملا بھی او گورا گڑو رہ دے صبح ویخت دی پی سپے دے عام حیوان دے دام حیوان تا چھے دے گڑوری غوہا خورے نو دے سپی والی نہ خورے بیا با خنزیر تاسو نئی لی دلے اگا دمرا سر بی چھے دے دور سر بوالی وجہ نہ پکے سرا غوہا نہیں نو چھے گوڑوری خورے بیا خنزیر والی نہ خورے خدا قدرت ستا پا دماغو کی ایخی دی او در تیویلی دی چه دا گڑوره دا حلال دی دا ماتا دا پارا رزق پیدا کرده دی او دا خنزیر دا نجست دی دا سپی دا نجست دی. نو عقل قدرت تالا چه درک او بیا اختیار درک چه که خکه او که بدکه نو آغی نباد ستار آنی ول دی او گناہ نا پستا دیکی خوب خدای تا نسبت دا ظلم نہیں. ہاں جی
د بل دی بل مثال دا دی چې ته د کوی په غاړه ولاړې او زه درته یم چې ما غورځېږي ته وایې نه زه یم به غورځېږي ته وایې زه یم به کوه بیړه دې غرکش ته وایې نه ځم ما ته څه په کار دي دې وخت کې چې رستو نه ټیلم درکړم چې لاندې ځې اور مې ایږدي مات شي د قرآن د دې آیات دا جواب دی الله د دوی په زړونو مور ووهلو یو لک سلیری زره پیغمبران دې قوم ته راغلي دې قوم نه دي منلي تېنه پیغمبران زړه چاودي تلي دي که نه دي تلي دې قوم نه زړه چاودي تلي خیرې ورته کړي دي او قوم د قوم یې ټول تباه کړی دی بیا د رسول الله صلی الله علیه وسلم غوندې پیغمبر چې څخا لرې پې اچوه هم په بدل کې دعاګانې ورته کوه څخا لرې کور لاندې تېرېږه پاس نه پې خزلې راغورځوه هم دعاګانې ورته کوه داسې پیغمبر او د داسې پیغمبر خبره هم ته نه منې نو الله ورته ویل چې پرېږې دا انذرتهم ام لم تنذرهم لا یؤمنون که یرې که نه یرې دوی ایمان نه راوړي او دې نه پس ما د دوی په زړونو مور والو بیړه مې وله غرکه کړه او عمر له مې تباه کړه تاسو خیال راغلی نو عزیزانو دا د تقدیر باس دی بله مسله دا ده چې انشاء فلیومن و انشاء فلیکفر که د سړي خوښه شي مسلمان دي شي که خوښه شي کافر دي شي لیکن په اسلام کې مې درته خیر ښودلی دی او په کفر کې مې درته شر ښودلی دی نو چې هر کله ښه او خراب لارې مې درته وښودې او ته سره د عقله ښه لار پرېږدي او په بده ځې دې کې نسبت خدای ته د ظلم نشي کېدی بلکې دا د خدای عین عدل دی